دا دومره بهترین غزل دی او زما ډېر خوښ دی امید دی ستاسو به خوښ شي آرام راوړه سکون راوړه هر چاله چې راځي آرام راوړه سکون راوړه هر چاله چې راځي قسم در کوم دا واوره نوي کاله چې راځي دا نه چې ګوري اوس په هم په سرو سترګو جړېږي دا نه چې ګوري اوس په هم په سرو سترګو جړېږي زما پوښتنه پیغله به کړې سیاله چې راځي زما ډېر پخوانی غزل دی امید دی ستاسو به خوښ شي یو سوال درته کوم که دا دومره بهترین غزل دی او زما ډېر خوښ دی امید دی ستاسو به خوښ شي یو سوال درته کوم که چېرې ژوند راله ګلزار کړې یو سوال درته کوم که چېرې ژوند راله ګلزار کړې وختونه به بدل کړې زما ما به د ځان یار کړې زه هم یو پښتنه یم ته هم پښتون زلمی یې زه هم یو پښتنه یم ته هم پښتون زلمی یې هنر فن او کمال او دا ځواني به رانظر کړي دا دومره دا ولې مې دې زړه ته رانږدې دا دومره او دا ولې مې دې زړه ته رانږدې دا اور په ما ګران وګورې ژوند به راله خوار کړي او الله ته خو هېڅ ګران نه دي کیدای شي چې یو ځای شو منصور لالا وایي چې الله ته خو هېڅ ګران نه دي کیدای شي چې یو ځای شو ضرور به مې د ځان کړې که سلیکشن دې اعتبار کړې یادو ما هغه پیغله څوک چې تا ته ناوې کېږي یادو ما هغه پیغله څوک چې تا ته ناوې کېږي وجود مې پې اور اخلي چې ذکر ته بار بار کړې اخلاص لیونی شوي که ولې نه پوهېږې اخلاص لیونی شوي که ولې نه پوهېږې جانان خو پردی شوی دی او ته ورته سینګار کړې شعرونه دي چې مینه کې چا د خپل مین سره حساب کړی دی د خدای نامې له په تسبو کې حساب مه ورکوئ نیکۍ لس وي غرضونه پکې سل پراته وي د بازاري سړي سلام له جواب مه ورکوئ کاتونو خیراتونو غم خادمه کوئ مخ ملازي دي دې له نوم د ثواب مه ورکوئ که زما منئ په سپین مخو پورې زړه مه تړئ که زما منئ خپل زړګي له عذاب مه ورکوئ مننه راځه چې اوږده ساه واخلو په اوږد خوب وده شو راځه چې زهر وخورو د پیغوره به دمه شو راځه چې د یو دنګ غرسو کړۍ ته رباب ویسو راځه چې ټپې وکړو نغمې وکړو زمزمه شو راځه چې د دې خلکو د مخونو نه پناه شو راځه چې چرته ورک شو چې دې خلکو ته خواږه شو غزل دی چې صدر صاحب اجازت کړه دنیا ګټل حرام نه دي دنیا ګټل پکار دي د روح غذا پکار د کلمه ویل پکار دي مندرو او بوتانو ته کنزل د سپکو کار دی په حق د زړګي نه ټول بوتان ویستل پکار دي په حج کې په شیطان گزار کول یوازې نه ده په هر ځای کې په هر شیطان گزار کول پکار دي مننه په حج کې په شیطان گزار کول یوازې نه ده په هر ځای کې په هر شیطان گزار کول پکار دي کودرو او شیشو کې شراب څکل هسې دوکه ده د سرو زرو او سپینو په کاسو کې څکل پکار دي کودرو او شیشو کې شراب څکل هسې دوکه ده د سرو زرو او سپینو په کاسو کې څکل پکار دي د سپکو په صحبت کې همیشه درانه سپکېږي بریا له د دې سپکو ورکو ځان ساتل پکار دي